د مشرانوجرگه د رئیس فضل هادي مسلمیار په مشرۍ د یادې جرګې د سې شنبې ورځې په عمومي غونډه کې د یو عنوان قانون او یو عنوان نړیوال سند تصویب او تصدیق سربیره د عمومي غونډو او کمیسیونونو کاري رپورټونه واوریدل. خو د غونډې په پیل کې فضل هادي مسلمیار د خپل پلار فاتح مراسمو کې دولتي چارواکو او د هیوادوالو د پراخ ګډون څخه قدرداني څرګنده کړه او دارالانشا د عمومي رئیس او د یادې دارالانشا د کارکوونکو او د امنیتي ځواکونو له هڅو او کوښښونو څخه مننه وکړه. دغه راز مسلمیار د شهید محمد سالم زیدیار په نوم د زندق څلور لارې د نومولو لپاره د جمهوریت رئیس لخوا د مشرانوجرگه د وړاندیز د منظوري څخه هم خبر ورکړ. د مخابراتي خدمتونو قانون د ځینو موادو تعدیل او زیاتوالي طرحه چې د مواصلات او مخابراتو کمیسیون او نورو کمیسیونونو کې څیړل شوې وه د سناتورانو حاجي لطف الله بابا، محمد رحیم حسنیار او ګلاله اکبري لخوا غونډې ته وړاندې شو او د رایې په اکثریت تصویب شو او هم د کرنې او حیاتي علومو د نړیوال مرکز اساس لیک چې د نړیوالو چارو کمیسیون او نورو کمیسیونونو کې تر مطالعې لاندې نیول شوي د سناتورانو لطیف خان ژوندي، سید صفي الله هاشمي او فوزي سادات لخوا غونډې ته وړاندې او تصدیق شو. د غونډې په ازادو بحثونو کې یو شمېر سناتورانو د هغو اوازو په اړه چې ګواکې د مزار شریف د مولانا جلال الدین بلخي هوایي ډګر کې د المانیانو لخوا د جمهوري ریاست لومړي مرستیال جنرال عبدالرشید دوستم وړونکې الوتکې ته د ناستې اجازه نه ده ورکړل شوې. وویل په هغه صورت کې که دا خبر سم وي د هېواد د ملي حاکمیت د بهرنیانو لخوا نقض شوی، باید مسؤل ارګانونه د دې خبر د کروالي په اړه معلومات وړاندې کړي. خو د ملي جنبش حزب د مشرتابه غړو څخه سناتور عبدالله قرلوق دغه مسله یوه اوازه وبلله او وویل چې په نږدې راتلونکي کې به د جمهوري ریاست لومړی مرستیال هېواد ته راستون شي. همداراز په غونډه کې سناتورانو د پاکستاني پوځیانو لخوا د ډیورنډ فرضي لیکې په اوږدو کې تر اغزن سیند د نفت څخه خپل اندېښنې بیان کړې او د بین الپارلماني اتحادیې په ادرس د اعتراض لیک د استولو غوښتنه وکړه تر څو دغه هېواد د غیر قانوني سرغړونو څخه ډډه وکړي او زیاته یې کړه. پاکستان همداراز د نړیوالې ټولنې د ذهنونو د غولولو او د درې اړخیزه توافقنامې خلاف له همغږي پرته په سرحدي سیمو کې په یو اړخیز توګه پوځي عملیات پیل کړي دي. باید افغانستان حکومت د هېواد د سرحدونو په ساتلو کې پرېکنده هڅې وکړي او نړیواله ټولنه او په ځانګړې توګه د امریکا متحده ایالاتو د پاکستان سرغړونو له امله په دې هېواد باندې اړین فشارونه وارد کړي. د مشرانوجرګې غړو د هېواد دفاعي او امنیتي ځواکونو سرښندنو څخه ملاتړ ترڅنګ وویل یاد ځواکونه بریالي شول چې د هلمند ولایت د ناوې ولسوالۍ ترهګرو له منګولو څخه وژغوري او اړتیا شته چې د ټولو سیمو او په ځانګړې توګه د بغلان ولایت چې دمګړۍ په کې سخته جګړه روانه ده چانیز عملیات پیل او یادې سیمو ته اساسي پاملرنه وکړي. د ولسي جرګې د غړي میرداد نجرابي د څرګندونو بې بنسټه بلل د پوهنې وزارت په ګډون په زیات شمېر وزارتونو او خپلواکو ادارو باندې د پراختیایي بودیجې په نه لګولو نیوکه په ننګرهار کې د یو دیني عالم د وژنې غندل او ځینې نور مسایل د نن ورځې په غونډو کې مطرح شول. فضل هادي مسلمیار د مطرح شوي بحثونو په جمعبندۍ کې د هېواد د لوړپوړو چارواکو د سفرونو پر همغږي د ټینګار ترڅنګ ویل د مخالفینو له منګولو څخه د ناوې ولسوالۍ بیرته ترلاسه کول د هېواد د دفاعي او امنیتي ځواکونو لاسته راوړنه ده. هیله مند چې د بغلان په ګډون ټولو سیمو کې هم لازمه پاملرنه وشي او زیاته کړه پاکستان چې د سرحدي سیمو کې پوځي عملیات په لار اچولي د عامه ذهنونو د حریفولو لپاره دی. هیله مند چې وسلوال پوځ د پوهولو په ساتلو او ترهګرو د راتګ څخه د مخنیوي لپاره هیڅ راز هڅې او کوښښونه ونه سپوي. مسلمیار په ډیورنډ کرښه کې د پاکستان سرغړونو ته د اشارې په ترڅ کې ویل د دې سرغړونو په اړه مو څو ځلې خپل مخالفت او نیوکو غږ پورته کړی دی او بیا هم د بهرنیو چارو وزارت په مشورې او همغږي دغه مسله څېړو او خپل اعتراض اړوند مراجعو ته لیږو. هغه زیاته کړه امنیتي مسؤلان د هېوادوالو او په ځانګړې توګه د دیني عالمانو د امنیت د ټینګښت مسؤلیت لري چې باید په دې برخه کې اړین تدبیرونه ونیول شي او زیاته کړه دا چې د روان کال د لومړي اجلاس وروستۍ ورځې دي یوازې څو عنوانونه محدود قوانین چې د ولسي جرګې څخه استول شوي نور ټول قوانین او نړیوال سندونه د مشرانوجرګې لخوا تصویب او تصدیق شوي او اړوندې مراجعو ته لیږدول شوي دي. دغه راز لومړي نایب محمد علي زیدیار چې د غونډې د یوې برخې مشري کول ویل د غبرګوري د چنګاښ میاشتې په افغانستان د خلکو د جهاد یو شمېر سردارانو او د شهادت سره برابر ده چې کولی شو د قمندان علاودین خان، علامه سید اسماعیل بلخي او صفي الله افضلي څخه یادونه وکړو او هم د روان کال په همدې میاشتو کې د هېواد ګڼ شمېر امنیتي مسؤلینو او عدالت غوښتونکو په بېلابېلو پېښو کې خپل ځانونه له لاسه ورکړي دي. دغه راز د شهید محمد سالم زیدیار په نامه د زندق څلور لارې د نومولو په تړاو له جمهوري رئیس مشرانوجرګې او د سړکونو له نومونې له کمیټې څخه مننه وکړه. زیدیار هغه اوازو ته په اشارې سره چې ګویا د جنرال دوستم وړونکې الوتکې ته د ناستې اجازه نه ده ورکړل شوې وویل په هغه صورت کې چې دا خبره
کره دی ملي حاکمیت نقض دی ځکه تر اوسه هیڅ محکمې د جنرال دوستم په اړه حکم نه دی صادر کړی او باید د افغانستان د ناوړه وضعیت په خاطر د یادې موضوع پر وړاندې له احتیاط څخه کار واخیستل شي. د غونډې په وروستۍ برخه کې د دویم نایب ډاکټر محمد آصف صدیقي په مشرۍ د 14مې دورې د اووم کال په لومړي اجلاس کې د 11 کمیسیونونو کاري راپورټونه وړاندې شول او د دې راپورټونو بشپړ متن به د کمیسیونو د خبرونو په ردیف کې خپور شي. وروسته د اجنډا سره سم د 14مې تقنیني دورې د اووم کال د لومړي اجلاس د کړنو د راپورټ لنډیز د مجلس د منشي نایب ډاکټر فیصل سمیع لخوا وړاندې شو چې په دې راپورټ کې راغلي دي په دې موده کې 14 عمومي غونډې د کمیسیونونو 422 غونډې او د رئیسانو د کمیټې 12 غونډې جوړې شوې دي او 6 عنوانونه قوانین او 9 عنوانونه معاهدې نړیوال میثاقونه پروتوکولونه او موافقتنامې تصویب او تایید شوي دي. همداراز په دې موده کې د وزیرانو او نورو حکومتي چارواکو په ګډون 538 ځلې عمومي غونډه او کمیسیونونو کې مسؤلین استجواب شوي او د خلکو او حکومتي ادارو سلګونه شکایتونه او عرضپاڼو ته رسیدګي شوې ده. د دې راپورټ پر بنسټ مشرانوجرگه په بېلابېلو برخو کې 22 مورده پیغامونه اعلامیه او پریکړه لیکونه صادر کړي دي او 11 ځلې د مجلس پلاوي له ولایتونو او کابل میشتو ادارو څخه څارنه کړې ده. د نن ورځې د غونډې په جوړېدو سره وپتل شوه چې سناتوران د هېواد اساسي قانون د حکم سره سم د روان کال د زمري د میاشتې له لومړۍ نېټې څخه تر اوړي د یوې نیمې میاشتنۍ تعطیل په موده کې په خپلو ولایتونو او سیمو کې له خپلو محکمینو سره لیدنې او کتنې وکړي او د دوی غوښتنې ستونزې او وړاندیزونه د راټول او راتلونکي اجلاس ته وړاندې شي. د غونډې رئیس سناتورانو د ترڅنګ چې د مشران جرګې دارالانشا د لوی رئیس او کارکوونکو څخه تقدیر څرګند کړ امنیتي مسؤلانو ته وغوښتل چې په مرکزي ولایتونو کې د سناتورانو او ټولو هیوادوالو د امنیت په ټینګولو کې هر اړخیز تدابیر ونیسي. محمد علم عزتیار نایب اول و محمد آصف صدیقی نایب دوم مشرانوجرگه امروز با سفیر جمهوری پاکستان مقیم کابل در حالی که نایب منشی و شماری از سناتوران نیز حضور داشت طور جداگانه ملاقات تعارفی نمودند. در این ملاقات ها نخست زاهد نصرالله خان سفیر جمهوری اسلامی پاکستان با اتحاف دعا و ابراز تسلیت به نسبت شهادت محمد سالم عزتیار فرزند ارشد محمد علم عزتیار در مورد توسعه و تحکیم روابط میان دو کشور همسایه ابراز آمادگی نمود. در این ملاقات ها نایبان مشرانوجرگه ضمن یاددهانی از مشترکات دینی، همسایگی جمهوری اسلامی افغانستان و پاکستان، از مهمان نوازی مردم آن کشور در دوران جهاد به نیکویی یاد آوری نموده افزودند که متاسفانه برخی مشکلات از جمله ظهور تروریسم و افراطگرایی باعث تیرگی روابط میان دو کشور گردیده است. ایشان پدیده تروریسم را یک تهدید در منطقه و جهان دانسته تاکید کردند که باید هر دو کشور در برابر این پدیده خطرناک مبارزه صادقانه و مشترک نمایند. در اخیر جانبین بر توسعه روابط پارلمانی دو کشور تأکید داشته گفتند که پارلمان‌های دو کشور می توانند نقش تعیین کننده را در تحکیم مناسبات دو کشور داشته باشند. هکذا محمد علم عزتیار نایب اول مشرانوجرگه امروز با معیت شماری از سناتوران با استاد محمد کریم خلیلی رئیس شورای عالی صلح دیدار نمود. نایب اول مشرانوجرگه طی صحبت به نمایندگی از هیئت اداری و سناتوران مراتب تبریکی و تهنیت خویش را به نسبت انتصابشان در سمت ریاست شورای عالی صلح ابراز داشته ابراز امیدواری کرد که با روی کار آمدن رهبری جدید در شورای مذکور این شورا بتواند در جهت تحکیم صلح و ثبات و تسریع پروسه صلح در کشور با حفظ دستاوردهای 14 ساله مردم افغانستان تلاش همه‌جانبه نماید. هکذا نایب اول مشرانوجرگه با تمجید از کارکردهای ارزنده رئیس شورای عالی صلح در دوران جهاد و مقاومت و پس از روی کار آمدن اداره موقت در کشور لوگوی مجلس سنا و یک ساق چپن را طور تحفه به موصوف تقدیم نمود. سپس محمد کریم خلیلی رئیس شورای عالی صلح پیرامون فعالیت‌های آن شورا روشنی انداخته گفت همه ما مسئولیت داریم تا با تمام جدیت و تلاش متداوم پروسه صلح را دنبال کنیم. موصوف همچنان از استراتژی جدید آن شورا یاد آوری نموده افزود با نهایی شدن آن مراحل بعدی پروسه صلح دنبال و بر مبنای آن زمینه گفتگوهای بین الافغانی ادامه خواهد یافت.